د اغیارو لک کافي و بیخي شعر و خو په لومه کې د دواړو خپونه ګیر و د ولس باندې سر داسې شیندلو په والله چې د خپله سره تیر و او ځینې خلکو د نفرت طرف ته کش کړم ګنې زما نه محبت په چا کې ډېر و ځینې خلکو د نفرت طرف ته کش کړم ګنې زما نه محبت په چا کې ډېر و ارمانی چې بې سلامه رانه تیر شوې ایمرجنسي وه سما ته ګوډه خیر و مننه ارمانی چې بې سلامه رانه تیر شوې ایمرجنسي وه سما ته ګوډه خیر و منوانو مستیوی چې په شنه کې شنه په سره کې سره سپینه کې سپینه ښکارې سا جیبه یې په رنګونو کې رنګینه ښکارې مننه په شنه کې شنه په سره کې سره سپینه کې سپینه ښکارې سا جیبه یې په رنګونو کې رنګینه ښکارې که د ستا هره یوه خوښه زما دا خوښه ده توره جوړه کې په والله چې لونګینه ښکارې مننه که د ستا هره یوه خوښه زما دا خوښه ده توره جوړه کې په والله چې لونګینه ښکارې که داسې حال وي زه به مړ شم په دی وصال کې مازدیګر خوږ دی او که ته راته نصبینه ښکارې بل شعر دی چې هر یو شعر یې درته یاد دی نو ګمان کومه دنګې جینۍ په ارماني باندې مینه ښکارې غزل مطلب وي چې قسم د حد دی د یو چا په سترګو ته لږ په ځیر شه ورته بیا په سترګو عجز صاحب قسم د حد دی د یو چا په سترګو ته لږ په ځیر شه ورته بیا په سترګو او خلکو جانان خو زه چټي نه ستایم لږ خو یې وګورئ زما په سترګو مننه خلکو جانان خو زه چټي نه ستایم لږ خو یې وګورئ زما په سترګو لکه مڼه کې کلمۍ د جمن رانجه چې پورې کړه اشنا په سترګو ډېره مننه لکه مڼه کې کلمۍ د جمن رانجه چې پورې کړې اشنا په سترګو دا رقیبان مې سوځولی هم شول خو ما پرېښي دي د ستا په سترګو مننه دا رقیبان مې سوځولی هم شول خو ما پرېښي دي د ستا په سترګو مکتي شعر دی وایي چې ارماني ځکه مې هېرېږي نه اوس ما یې لیدلی د خندا په سترګو